بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا خوشحالي د پاک کرب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دلی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زمان د نننۍ خپرونې موضوع توبې لمونځ او د الله رب العزت نه بخښنه غوښت. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ما من رجل یذنب ذنبا ثم یقوم فیتطهر ثم یصلی ثم یستغفر الله الا غفر الله له. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: نشته هیڅ یو مسلمان یو شخص چې کومه ګناه وکړي او بیا راولاړ شي طهارت او اودس وکړي او وروسته د خپل اوداسنه لمونځ وکړي او د الله رب العزت څخه د خپل د ګناه بخښنه وغواړي، مګر دا چې الله به هغه ته بخښنه کوي. وروسته له دې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیت ولستو: والذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذکروا الله فاستغفروا لذنوبهم. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیت ولستو چې د هغه ژباړه داسې ده: متقیان هغه کسان دي چې کله بد کار وکړي، یعنی گناه وکړي، د بل چا په حق کې او یا په خپلو ځانونو باندې تیری وکړي، نو الله یاد کړي او بیا د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړي، الله رب العزت به هغه ته بخښنه کوي. مقدونکو مسلمانانو، ورونو او خویندو، موږ خو تل لپاره په ګناه اخته یو. صغیره گناه خو زمونږ بلکل عادت دی، حتی د ورځې کیدای شي چې په څو کبیره گناهونو باندې هم اخته شو، نو د دې د پاکوالي لپاره راشئ او داس وکئ، دوه رکاته مونځ وکړئ او د دې نه وروسته د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، د خپل د ګناهونو مغفرت الله نه وغواړئ. رسول الله وایي چې الله به داسې انسان ته بخښنه کوي. همدارنګه په بل ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ما من عبد یذنب ذنبا فیحسن الوضوء ثم یقوم فیصلی ثم یستغفر الله الا غفر الله له. کله چې یو بنده کومه ګناه وکړي او د دې نه وروسته په ښه شان باندې اودس وکړي او بیا خپل رب ته ودرېږي، مونځ وکړي، بیا له الله نه بخښنه وغواړي، نو الله به هغه ته بخښنه وکړي. د احادیث د توبې لمانځه باندې دلالت کوي. قسم د لمانځه رکاتونو شمیر په دې کې نه دی تعین شوی، خو په نور روایتونو کې شمیر دوه او څلور رکاته ښودل شوي دي. څوک چې د توبې مونځ کوي، یا دې دوه رکاته وکړي او یا څلور رکاته، خو خپل رب ته دې د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړي او د خپلې ګناه بخښنه دې د الله نه وغواړي او په خپل ګناه باندې دې پښیمانتیا وکړي. د توبې ویستلو په محال به بنده په ژبه استغفار او بخښنه غواړي او په زړه کې به د خپل پروردګار په وړاندې د داسې عاجزي او زاری اظهار کوي لکه چې کوم غلام له خپل بادار څخه تښتېدلی وي او هغه غلام بیا راګیر شي او د هغه په وړاندې ودرول شي. همداراز د بخښنې غوښتنې په محال دې په ژبه باندې د ظلم او زیاتي اعتراف کوي چې الله ما ظلم او زیاتي کړی دی، داسې به وایي چې ای زما پروردګاره، ما له خپل ځان سره ظلم او زیاتی کړی، ما بد کړی دي، نو زما ګناه وبخښه. په دې ځای کې باید د استغفار مختلف کلمې په خپل ژبه باندې راوړي او وی وی: استغفر الله، اللهم اغفر لي، یا استغفر الله واتوب الی، هیله ده چې الله یې ګناهونه ورته معاف کړي. توبه یې ویستله، د خپل عمل باندې پښیمانه هم شه، خو له توبې څخه به وروسته کوم عملونه له توبې څخه وروسته باید توبه ویستونکی د نیکو عملونو اهتمام وکړي، تل لپاره مخه نیکو عملونو ته وي تر څو یې بدی او ګناهونه په نیکیو باندې بدل شي. الله رب العزت فرمایي: ان الحسنات یذهبن السیئات، بېشکه چې نیکي بدی له منځه وړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي:
هر ځای کې چې له الله څخه وویریږه او د بدی پسې نیکي کوه چې محو کوي یعنی همدارنګه د ستا نیکي به استا بدی محو کړي نو هغه انسان چې توبه ویستلې د توبې نه وروسته باید نیکو عملونو ته مخه کړي تر څو دا نیک عملونه د هغه بد عملونه ټول محو کړي. امام غزالی رحمه الله په خپل کتاب احیاء العلوم کې لیکي هره تیاره چې زړه ته ننوځي د هغه سبب ګناه وي. هره تیاره چې زړه ته ننوځي د هغه سبب ګناه وي. د تیاره مړه کول او ویستل د طاعت په رڼایي سره کیږي. که ته غواړې چې د خپل زړه نه تیاره وباسې او هغه تیاره چې ستا په زړه کې د هغه مړه کې نو الله ته متوجه شه. د الله اطاعت او تابعداري وکړه نو باید چې بنده د ګناهونو متبادل لار ولټوي او د ګناهونو متبادل لار چې ده هغه اطاعت او نیکي ده. ځکه د مرض علاج د هغې پر ضد سیز باندې کیږي. د مثال په توګه که یو چا سندرې اورېدلې موسیقي یې اورېدلې وي نو په کار ده چې د قرآن کریم تلاوت واوري او د ذکر په مجلسونو کې کیني او که شراب سکلی وي حال سکاک او د شربتونو خیرات او صدقه دې وکړي او که چاته تکلیف رسولی وي نو په دې صورت کې دې له خلکو سره ښېګڼه کوي او که د چا مال یې خوړلی وي نو حلال مال دې صدقه کړي. که په ژبه د چا عزت پایمال کړی وي او یا د چا غیبت کړی وي نو د هغو خلکو ښه صفتونه او نیک خویونه دې په ډاګه کړي او د هغوی ستاینه دې وکړي تر څو چې هغه تیاره چې ستا زړه ته ننوتلې ده هغه د ستا د زړه نه ووځي. خو له بده مرغه نن ورځ موږ په ګناه باندې اخته یو چیرته هم الله ته متوجه نه شو د خپل ګناه باندې پښیمانه نه شو دوه رکاته لمونځ هم ونه که الله ته م د تزرو او د عرضي لاسونه پورته نه کړل تر څو چې الله زموږ ګناهونه وبخي نو وجه دا ده چې ورځ ته ورځ زموږ زړونه تیاره کیږي زموږ زړونه لا هم په هغه باندې مهر لګیږي د الله ویره په زړه کې ختمه شي نو چې ختمه شي کله به بیا لاسونه الله ته پورته شي چې د هغه نه د خپل ګناه بخنه وغوښتلی شي. خو چې انسان یوه ګناه وکړي ګناه پسې متصل الله نه بخنه وغواړي نو تل لپاره به الله دا په عزت کې لري او باید انسان تل لره د خپل رب نه بخنه او مغفرت وغواړي استغفار ووایي. الله رب العزت فرمایي وما کان الله لیعذبهم وانت فیهم وما کان الله معذبهم وهم یستغفرون. نه دی الله چې پر دوی باندې عذاب راولیږي تر څو چې ته پکې موجود یې رسول الله ته وایي او نه دی چې الله رزت دوی عذاب کړي په داسې حال کې چې دوی د خپل رب نه بخښنه غواړي. ابن عباس رضی الله عنه فرمایي په دې امت کې دوه امنونه دي یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم وجود چې هغه لاړه او بل استغفار ویل چې هغه تل لپاره پاتې دی. همدارنګ رب العزت فرمایي والذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذکروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الى الله ولم یصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. او هغه کسان چې کله یو بد کار یعنی لویه ګناه وکړي یا په خپلو ځانونو باندې زیاتی وکړي وړه ګناه وکړي نو الله یاد کړي او د ګناهونو بخنه د الله نه وغواړي او بې له الله څخه بل څوک بکونکی هم نشته او دغه خلک بیا هغه کار ته په داسې حال کې چې پوهیږي یعنی نه ورګرځي ګناه نه کوي. دا د مسلمان صفت ده چې الله بیان کړی دی کله بد کار وکړي نو بیا الله یادوي الله نه بخنه غواړي او غیر د الله نه بل څوک بخونکی هم نشته دی. مسلمان باید په کثرت سره استغفار ووایي او له الله تعالی څخه تل بخنه وغواړي تر څو یې ګناهونه محو شي او د الله تعالی د مهربانۍ مستحق وګرځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې زیات استغفار وایي الله تعالی به ورته له هر خفګان او پریشانی څخه راحت او له هرې تنګي څخه الله د خلاصون لار پیدا کړي او له داسې ځایه به هغه ته روزي ورکړي چې د ده په ګمان کې به نه وي. عایشه رضی الله عنها فرمایي توبا لمن وجد فی صحیفتی استغفارا کثیرا. ښه ژوند او نیکه بدله د هغه چاته چې په خپلې عملنامه کې ډیر استغفار عمومي. خو نن ورځ د دې پر ځای چې موږ په خپله ژبه باندې استغفار ووایو الله یاد کړو
د الله نه بخښنه وغواړو. تل لپاره زموږ په ژبه باندې غیبت، زموږ په ژبه باندې دروغ، زموږ په ژبه باندې ناروا ویل، زموږ په ژبه باندې شکنځل کول، او زموږ په ژبه باندې هغه کلمات چې واقعا یو مسلمان خور او مسلمان ورور سره نه ښایي، هغه روان او هغه جاری دي. او دا ټول به ستا په عملنامه کې لیکل کیږي. د آخرت په ورځ به الله د هغې هرې زرې زرې ستا نه پوښتنه کوي. حسن بصری رحمه الله فرمایي، تاسې په کورونو کې، په دسترخانونو باندې، په لارو، بازارونو او په مجالسو کې او هر چیرې چې یاست ډیر استغفار وایئ، ځکه تاسې نه پوهیږئ چې څه وخت د الله تعالی بخښنه او مغفرت رانازلیږي. نو په هر وخت کې د الله نه بخښنه غواړئ، ځکه تاسو ته وخت معلوم نه دی چې د الله مغفرت او بخښنه کله رانازلیږي. لقمان حکیم خپل زوی ته دا نصیحت کوي، ورته وایي چې زما زویه، خپله ژبه دې په دې باندې عادت کړه چې اللهم اغفر لي، ای الله بخښنه راته وکړې، ځکه چې الله تعالی ته داسې ساعتونه او وختونه دي چې په هغې کې غوښتونکی نه رد کیږي. یعنی هغه دعاګانې چې غوښتونکی د الله نه غواړي هغه نه رد کوي. نو تل لپاره په ژبه باندې اللهم اغفر لي جاری ساته. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په لارښوونو کې د استغفار ځینې خاص کلمې او د هغې فضایل هم راغلي دي. نو باید چې د هغه وظیفې کولو ته او د هغې ویلو ته موږ او تاسو پاملرنه وکړو، تر څو د ګناهو له چټلیو څخه الله موږ او تاسو پاک کړي او له خطرونو څخه الله موږ ته نجات راکړي. زه به ځینې هغه مهمې کلمې تاسو ته ذکر کړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې ووایي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه، یعنی زه بخښنه غواړم له هغه الله څخه چې بې له هغه بل څوک د عبادت مستحق نشته، ژوندی او انتظام کوونکی دی، او هغه ته توبه وباسم. رسول الله وایي څوک چې دا کلمات وایي نو الله ګناهونه بخښي، که څه هم له جنگ او جهاد څخه تښتیدلی وي او فرار یې کړی وي. ډېره لنډه کلمه ده. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه، الله به دې په دې باندې غټ غټ ګناهونه درته وبخښي. دویم، حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایی، هغه فرمایی چې موږ په یو مجلس کې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه سل ځغه دغه کلمه شمېرله چې واورېدله. رسول الله به ویلې، اغفر لي وتوب علی انک انت تواب الرحیم، ای زما ربه ما ته بخښنه وکړې او توبه راباندې وباسې او توبه مې قبوله کړې، بېشکه چې ته ډېر توبه قبولوونکی او ډېر مهربان ذات یې. رسول الله به دا کلمه تل لپاره ویلې چې رب اغفر لي توب علی انک انت تواب الرحیم. عبدالله ابن عمر وایي چې سل ځله دا کلمه موږ د رسول الله نه وشمېرله چې په یو مجلس کې به یې دا ویلې. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل رب نه بخښنه وغواړو، په خپلو ګناهونو باندې پښیمانه شو، او هغه لنډ استغفار چې په هغه باندې الله زموږ ګناهونه معاف کوي، په هغه باندې خپله ژبه خلاصه کړو. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي چې حضرت ابابکر صدیق محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې داسې یوه کلمه راته وښایه چې په لمانځه کې ووایم. رسول الله علیه وسلم ابابکر صدیق ته وفرمایل چې داسې وایه، اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفره من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. ای الله، ما له خپل ځان سره زیاتی او ظلم کړی او یوازې ته بخښونکی د ګناهونو یې، نو ما ته له خپل جانبه بخښنه وکړه او پر ما باندې مهرباني وکړه، بېشکه چې همدا ته ډېر بخښونکی او ډېر مهربان ذات یې. نو که زموږ یو مسلمان ورور او مسلمانه خور په مانځه کې چې کله آخره قاعده کې کینی د اللهم ربنا وروسته دا دعاګانې اولولي، هیله ده چې الله به ورته بخښنه وکړي، ځکه دا هغه دعاګانې دي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابابکر صدیق ته ښودلې دي چې دا دعاګانې په خپل مانځه کې کوه. اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. همدارنګه امام ابن رجب حنبلی رحمه الله په خپل کتاب جامع العلوم والحکم کې لیکي،
بهترین استغفار دا چې بنده لومړی د خپل رب ثنا ووایي، بیا په خپل ګناه باندې اعتراف وکړي، اقرار وکړي چې الله ما دا ګناه کړی، او بیا له الله څخه بخښنه وغواړي، لکه څرنګه سید الاستغفار په کلمه کې هم دا راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د بخښنې سردار او د استغفار مهمه کلمه دا ده: اللهم انت ربی لا اله الا انت خلقتنی وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. اي الله تزما ربي دي عبادت مستحق نشته مرحمتي، زدي پیدا کړیم او زدي بنده يم، او زه تر خپل وسی پورې ستا پر وعدی ولاړ یم، پناه غواړم له تا څخه له شر د هغه څه چې ما کړي دي، اقرار کوم ستا پر همت باندې چې پر ما دې کړي دي، او په خپل ګناه باندې اعتراف او اقرار کوم بېشکه چې نه بخي ګناهونه بې له تانه بل څوک. د حدیث په آخر کې دا هم ذکر شوي دي چې دغه کلمه څوک په پوخ باور او یقین سره د ورځې لپله ووایي او بیا مړ شي مخکې له دې چې بېګاه شي، نو دا به الله له جنتیانو څخه شمار کړي، دا به جنت ته لیږي. او که څوک د شپې لپله ووایي مخکې له دې چې سهار شي، په داسې حال کې چې یقین او باور ورباندې لري او مړ شي، نو دی به له جنتیانو څخه وي، الله به جنت ته داخل کړي. زموږ د بښنې اسباب الله رب العزت ټول موږ ته رالیږلي او موږ یې خبر کړي یو، خو له بده مرغه چې زموږ ټول ژوند په غفلت کې تیریږي. که ماسخوتن ودي کیږو نو دونه خوراک وکړو چې بیا د مانځه او د طاعت وس زموږ کې نه وي، او سهار هم د غفلت په خوب باندې پراته یو، سهار مانځه ته نه اوچتیږو چې اودس وکړو او الله ته ودرېږو، د خپل راز او نیاز الله سره شریک کړو، الله نه بښنه وغواړو، هغه ټول په خوب کې تیروو چې بیا د الله د لعنت او د غضب مستحق ګرځو. نو دا کلمه چې سړی په پوخ باور او یقین سره وایي، د ورځې چې ووایي چې مخکې د دې په بېګاه راشي مړ شي، الله به جنت ته بیایي، او که شپې ووایي مخکې د دې چې پې سهار شي، الله به جنت ته بیایي. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. او د استغفار او د بخښنې په باب کې دا هم ډېره مهمه ده چې یو مسلمان له هر نیک عمل څخه وروسته باید استغفار ووایي او د خپل پروردګار نه بخښنه وغواړي. فرض مانځنه وروسته باید استغفار ووایي، چې کله تاسې فرض مونځ خلاصوئ درې ځلې استغفر الله استغفر الله استغفر الله ووایي. همدارنګه هغه چاته چې الله د تهجد د لمانځه توفیق ورکړی دی، د هغه نه وروسته باید استغفار ووایي، استغفر الله استغفر الله استغفر الله ووایي. او هغه چا څوک چې الله رب العزت د حج په سفر باندې مشرف کړي، چې کله د عرفات نه راکوزیږي، هلته دیم هم د الله رب العزت نه بخښنه وغواړي او استغفار دې ووایي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله د مانځنه سلام وګرځوه، نو درې ځلې به یې ویل چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله. او همدارنګه د الله قول ده چې وبالاسحار هم یستغفرون. دې په تفسیر کې حسن بصري نه نقل شوي دي چې هغه به ویل: مدوا الصلاة الى السحر ثم جلسوا یستغفرون ربهم. د خلکو به تر سهار وختي، یعنی تر پیشنهوي په منځونه وکړل، بیا به کیناستل، له خپل پروردګار څخه به بښنه غوښتله. نو ځکه الله د هغو په صفت کې وایي چې وبالاسحار هم یستغفرون. او هغه څوک چې د عرفات نه راکوزیږي، هغه دې هم استغفار وایي، لکه چې الله وایي: ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا الله ان الله غفور رحیم. بیا تاسې ای قریشو له هغې لارې راښکته شئ، لکه څرنګه چې نور عرب راښکته کیږي، او له الله تعالی څخه بښنه وغواړئ، بېشکه چې الله ډیر بښونکی او زیات مهربانه ذات دی. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي د نیکو عملونو، او کوم ګناهونه هم چې کړي الله دې توفیق راکړي چې د هغې بښنه د الله نه وغواړو، چې الله په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هم نقل دي چې کله تاسو اوداس کوئ، د اوداسه نه وروسته دا وایي چې اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطهرین. ای الله، ما له توبه ویستونکو څخه او همدارنګه ما له پاکانو خلکو څخه وګرځئ. او امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب طریق الهجرتین و باب السعادتین کې لیکي چې د اوداسه وروسته دغه کلمه ویل مستحب دی،
او دا د اوداسه څخه وروسته توبه ویستل دي. او امام غزالی په احیاء العلوم کې لیکي، باید چې استغفار ویل د زړه په توجه سره وي، ځکه چې یوازې په هغې سره د خولې خوځول ګټه نه لري چې صرف خوله خوځوي، اما په زړه کې د استغفار او بخښنه نه وي. نه، بلکې استغفار ویل باید د زړه په توجه سره وي، ځکه صرف د خولې په خوځولو باندې څه ګټه استغفار نه لري، بلکې د خولې ویلو سره سره زړه توجه، عاجزي، رغبت، صدق، اراده او اخلاص د نیت هم ضروري دي، تر څو په دې د دفع کولو او لرې کولو صلاحیت ولري، تر ستا ګناهونه الله معاف کړي او الله تاته بښنه وکړي. نو قدرمنو اوریدونکو، الله ته متوجه شئ، د الله رب العزت نه د خپلو ګناهونو بښنه وغواړئ، په هر وخت کې استغفار وایئ، د الله نه بښنه غواړئ، ځکه هغه وخت معلوم نه ده چې الله زموږ بښنه په کوم وخت کې کوي. نو هیله ده چې الله رب العزت که موږ تاسې په عاجزي او تواضع سره بښنه غواړو، چې الله موږ ته بښنه وکړي. د الله نه ځان لپاره، تاسو لپاره او ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو توفیق او د استغفار ویلو توفیق غواړم. قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مومن.